چین، جاپان، جرمنی، فرانس، یورپ، امریکې ترقی په دې وجه کړې ده چې د هغوی بچي په خپله مورنۍ ژبه کې تعلیم حاصلوي. زموږ بچي د انګریزي هم وایي، زموږ بچي د اردو هم وایي، عربي دې هم زده کړي، فارسي دې هم زده کړي، ان تر دې چې چاینیز دې هم زده کړي، خو خپله ژبه دې نه هېروي. پښتو ژبه چې دا د ویونکو د شمیرې په لحاظ باندې په غټو ژبو کې شمار ده، ځکه چې 8 کروڑ خلک پښتو ژبه وایي، او هغه په افغانستان کې دي، په پاکستان کې دي، د هغې نه علاوه په یورپي هیوادونو، ګڼو هیوادونو کې دي، د هغې نه پس په عربي هیوادونو کې دي. نو پښتانه چې دي، هغه د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خواره دي، او د دوی ژبه چې دا ډېره پخوانۍ، ډېره زړه، ډېره کوټلې او ډېره ښاغلې ژبه ده. وجه دا ده چې په دې ژبه کې ټیکنیکل، پروفیشنل، ووکیشنل او هر رنګه تعلیم ویلې کیږي لګیا دی. نو که تاسو خیال کړئ، په افغانستان کې دغه کار د ډېرې مودې نه را روان دی، او پښتو ژبه چې دا هم دغسې اهم ده څنګه چې نورې مورنۍ ژبې دي. خو زموږ افسوس دا ده چې په پاکستان کې ډېرو خلکو ته دا هم پته نشته چې د مورنۍ ژبې څومره اهمیت دی. چین، جاپان، جرمني، فرانس، یورپ، امریکې ترقی په دې وجه کړې ده چې د هغوی بچي په خپله مورنۍ ژبه کې تعلیم حاصلوي. زموږ بچي د انګریزي هم وایي، زموږ بچي د اردو هم وایي، عربي دې هم زده کړي، فارسي دې هم زده کړي، ان تر دې چې چاینیز دې هم زده کړي، خو خپله ژبه دې نه هېروي، ځکه چې تعلیم په خپله ژبه کې ډېر لازم دی. د هغې سره سره چې کله بنیادم پردۍ ژبه وایي، نو هغه پردي روایات وایي، پردی تاریخ وایي، پردی اقدار وایي، پردی اتلان وایي، پردی مذهب وایي. نو د دې وجې نه پښتنو له پکار دي چې په خپله ژبه کې تعلیم حاصل کړي، نو ټول به خپل هر څه وایي. دا خو شکر دی چې د اردو والا مذهب چې دی، هغه اسلام دی، که نه اوس به مونږ د اسلام نم نو خبر. نو د دې وجې نه پکار دا ده چې مونږ په خپله مورنۍ ژبه کې تعلیم حاصل کړو، او د خپلې ژبې او د خپل ثقافت د ودې او پرمختګ لپاره په شریکه په سوشل میډیا هم کار وکړو، په قلم هم کار وکړو، او په ژبه باندې هم دغه پیغام ټولو پښتنو ته ورسو چې پښتو به وایو، پښتو به لولو، پښتو به لیکو او پښتو به کوو.